بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، شبیر تو ضرور دیکھیں. ناظرین کا دی وقت کیوں گورے مون پا مونڈا ہٹ کے موجود ہوں اور مون سر صدر سے موجود دے دادی والی سر خبر کو جدا کم علاقی متاثر رشی بھی دی اگر پا والی کو دی سر خبر کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. صدر صاحب دا کم علاقے چې کم دے سیلاب سره چې متاثر شوی یا بیلا دا کتوزو دی د خوش صدر غړي دی نو اغه حکومت دغه طرف سره پې کې دغه کې شوی دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. او به خو اوس کم شوی دی کم علاقے چې متاثر شوی دی پرونو او بیگا نو اغه د پارا گورنمنت چې دی سرکاري سکولونه کم سرکاري زین چې دی اغه کلو کړی دی کم کورونه چې خراب شوی کم زید اوسیدو نوی نو اغه د پاره سکولونو کې خیمه لګی دلی دي او داغه د پاره الته د وسیدو بندوبست شوی دی. اغه سره زموږ صوبای حکومت چې کوم دی داغه د پاره فوډ پیکج چې کوم دی هر یو سہولت چې دی اغه تالته موجود دی. دا اعلان کی چې پرون دا د غره غل دی نو پرون دا متاثر شوی چې کوم خلک دی د دی سین نه دا کوم خیالی سین چې دی مونډا د دینه چې کوم متاثر شوی دی ناغه پرون متاثر شوی دی نو اغه د پاره بندوبس ننم دادی تاسو 400 کیو قتل تاسو په پخپلم قتلی اغه کی او شو او اغه د دې دغه چې کوم دی پرون نشورو پرون نشوی دی خدا باز نیم داسي چې بخپل زین پر خو ناغه بغه زین بار نه وتل او اغه ځای کې به موجوده تنظیمات کی دی نشو نو دغه لکه خلک وو په دغه اغه دا شکایت کړي ټیک ده. یعنی باقی تاسو وګورئ لاړ شئ د سکولونو دورو کې ال تخیمه لګی درې دی فوډ پیکج وتا ټول تا ویل بل دی صحیح سو ډیر مې سو ګورې پرون د 10 بجو نه سیلاب چالو شو او تقریبا چې اوسه پورې دغه سیلاب چې کم دی دا بهیږي خو که یعنی وګورئ اوس چې کم دی د اوبو دغه چې به هی په خپل حالات نه چې کوم لکه هغه سیلاب به کم شوی دی او د سین چې کوم خپل اوبه دي دا غي پیسې بیګه مونږ تاسو ته اپډیټ درکړو چې کوم دا پول تاسو سره هم دغه کړو چې را دا پول یعنی کې بیګه یو ولس پجې دا پریوتو نو دا هغه پول دی چې هغه زمونږ د کیمرمن به تاسو ته وخی کدا وګوره نو پول زبر تاسو ته ویم چې پول مکمل خراب دی. یعنی کې بیګه د دې د دوه پای چې کوم دی دا پریوتو وي خو دا دوه پایونه خبره بار ده. یعنی کې چې دام کرک شوی دی او هغه سایت چې کوم دی هغه کرک شوی دی دا وګوره زمونږ د کیمرمن به تاسو ته وخی دا وګوره دا پول دی سایت چې کوم یې سره هغه ټوټلی خراب ده او دا هغه سایت چې کوم دی هغه کرک شوی دی او دا پول په میس کې چې کوم دوه پای دي که کوم کیمرمن تاسو ته خي نو هغه ټوټلی هغه بیګا چې کوم دی یو لس بجې هغه پول مات شوی دی کا وګورو دا وبو په دا سره نو پول چې پول ټول خراب دی. یعنی کدا دې دغه کیږي نو دا اوس واپس ټول کولاوي نو بهر حال تاسو ته کا شپوی کا ورځی کا ار ټیمی نو تاسو لږ چې کوم دی لمحه په لمحه اپډیټ درکوم مخکې ځم. هغه چې کوم دی پرون د سار نه راشي اوسه پوری په ډیپ ټیم باندې یعنی کې چې تر یوې بجې پورې بیګا مونږ خپل هم دلته وو نو باقی دا هغه مونږ سره په ډیپ ټیم باندې تر اوسه پوری دی هغه سره به خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو څنګه جی؟ زما عمران نامه ده او بس ډیر ټیم کې پډی اٹھای د پرون نه را پیسې ته بس دلته ولاړ یو بس خلکو ته وایي چې لکه خوښې سیټ ته شي هیڅ پته نه لګي د سیلابونو د شلخ کنه نو بس باقی دې پکې نور خیر واچي او بس په دې باندې بس د لاله ډیر ډیر شکریا یو. ها دا پرون چې تاسو کوم ریپټیو کنو هغه بالکل ما ته پته ده چې هغه تاسو چوکی تاسو سره په لاس پیو داخل کوم بال لاغي به وجود هم چې کوم دی په دې پول باندې تیرېده. یعنی کې وګورم نو اوبه چې کوم دی پول سره یو شان وي هغه په وجود هم چې کوم دی خلک تل راتله کدا چرې د شپې دا پول نو د ورځې پر وته نو خامخا په کې سړی به وړل ول چې د خلکو نه پیدا پدې خبره یاره مون خو ته ډیر نصیحت وکړو چې لکه په دې زبان مرازي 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 نو چا به یاره مونږ ته مړې پروت چا به زنانه دی خوګیری شي وي دي چا به چوي چا به چوي نو بس خامخا جړه پر یاد دغه یو کل ته براش سا شو غوبل بس شو نو مونږ په خامخا بس یو کس نیم پر خوستو خو بس دم د لاله لاک لاک شکر چې بس سو کې وړي نه دي بل مرګ ولا دي سپیشل برانچ ولا دي اغي سره خبرې کوم.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه صاحب اخی؟ بالکل خیر دی، تاسو خو خیریت دی، عمل دی. پدې می پی کې نن سیلاب والی سره دا خبره کو، یو خو چې کم دی دا پول مکمل بس ختم شو ټوټلی، لکه کوم وایو چې میاس کې دوه پای لاړې خو پای نه چې بس ټوټلی ختم دی. بل خبره دا کوم چې دا ښکته دا کوم بیل سیټ دی، دا کوم سیټونه دي، دا خو ډېر غټه تبي شي وي دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. او بالکل بس دا خو سیلاب دی، بلکې ټول علاقه باندې دی. نو مونږ بیگا بیلی تمتلی ورسره ملاحلو وغیرہ تھا. نو اللہ پاک تیرا خمو کی بس سیلاب دے پٹھولا علاقہ باندھے دے. او بیگا نہ حکومت کم ڈی سی سیب سے آڈر کرو، نو داغیر احکامات و مطابق اعلانوں شچیرا تاسو دسین پغاڑ کم کورن دی. نو مہربانی ہو کہ تاسو مونگ سرگاری زین مختص کری دی آگے تھا منتقل شے. نو رما پا خیال چیئر زیاد تر خلق ہوا تل لاڑل، او اللہ پاک تی باقی خیر پیخ کی. او زما زیات تر دی والدینو ته دا فیل دی چې مهرباني وکړئ دلته دا کم عمره د دوی دا بچی راځي د سیلاب پتن لګی. تاسو مخامخ دی خوا کیمره راواړه وګورئ، اوس مغه شان او مغه شان اوبه دی. موږ چې کم په موقع باندې دلته ډی سپی سیبو ای سی چو سیبو باقاعده بس موږ د ډی پی او سیب سره ملاقات کیدو، او ری هغه و چې بچی به تاسو خپل اختیار تم کوی او دا عوام هم خیال کوی، او موږ دا عوام سره ډیر تامو کړی جی. او بس ولاړو به د خدای طرفه ده، خو بس خلکو ته زده خلکو ته دغه کومه چې څوک په جمعتونو کې ککور کې زنانای چې ختمونه او ذکر عبادت کوي کنه، ځکه چې ښکته خلک ټول دغه کړه چار ساده شو نو خار بند شو دي د طرفه ده، خو باقي دی خدای پاک نور خیر کی. بس زمونږ دی والدینو ته دا یو افیل دی چې مهربانی وکړئ دا خپل بچی چې تاسو روزی دومره خو تپوس کوي چې چاته ځي، تاسو داسې مخامخ دی خلکو ته ګورئ دا تماشې لراغلی دي. خو خدا نه خواسته ایک دم سیلاب زیات شي نو مسله به جوړه شي، خلک به یو سي جانی نقصان بوسي. نو ټیک تا حکومت په منه کوي، پولیس هم دی، خو پولیس خو غریبانان چا لډب نه ورکي. کو چا ته معمولی چوکه نه کی نو بل اوس په سوشل میډیا راغلی یاره وی پولیس زیاتې وکړه دا. نو زه خاص کر دی والدینو ته هم چې پدې خپل بچو باندې رحمو کې مهرباني وکړي د دې مونډې وغیرہ کم دی چې سیلابونه نه دیته یاره پدې سخ وخت کې رال او د دوی دا خبرونه نشر کی دا عوامو چې کومه مسلې دي چې دا حکومت تولان دي شي. او دلته د ریسکیو ټیمونه دی، پی ڈی می ټیم د پولیس محکمې نور سرکاري چې څومره محکمې ټول راغلي دي بس په ډیوټي کوي. مهرباني وسلام.